سلامونه ګران دوستانو زمانم زمان فریده ده تا زما غږ د زمان کریپټو ډاٹ کام نه اوري ګران دوستانو زمان نننې موضوع ده سیف مون آیا دا کېدی شي چې سیف مون په یو ډیر لوی میم کوین بدل شي په کال 2022 دغه کال او دا ډیر زیات کوشش لري چې په ټاپ لیست کې ځان راولي د کوین مارکیټ کیپ یو سروې د ټویټر د ډاټا نه شوی دی او هغه دا سروې کړی دی او هغه سروې چې کوم معلومات لري ګرانو دوستانو لکه څنګه چې ما وویل چې سیف مون کوشش کوي چې په 2022 کال کې ټاپ میم کوینز ته بدل شي او خپل مقام واخلي دا خبره زه د کوم ځای نه کومه د کوین مارکیټ کیپ یو سروې شوی دی چې ډاټا یې د ټویټر نه اخیستی دی او هلته دوی دا ویلي دي چې که تاسو د سیف مون ټلګرام ګروپ وګورئ نو 160,000 ممبران لري او که د دې ټویټر وګورئ نو 1.3 میلیون 1.3 میلیونه فالوورز لري ګرانو دوستانو سیف مون پر اوسه کال 2022 کې نوې انټروډیوس شو یو میم کوینو شټ کوینو نارمل کوینونو غونډه او دا په 2022 کې 90% 7000% دا قیمت اوخته نو که سیف مون کامیابیده نو 90% خطل هم دل بسو ګرانو دوستانو زمان کریپټو ډاٹ کام تاسو ته زیاتې چې که یو میم کوین نوې روزي هغه 9000 خو پرېده چې 1 میلیون فیصد هم بره لاړ شي ټریلیون فیصد هم بره لاړ شي هغه اله کامیابیږي لکه څنګه چې میم کوین په 13 کال کې او راتلونکي وخت کې پروګرامونه لري افالو کې نو بیا کامیابیږي د دې خبرې څه مطلب شو تاسو زمان کریپټو ډاٹ کام سره په سوشل میډیا کې اوسه ما سبسکرایب کړئ او فالو کړئ زه تاسو ته وسوم چې د میم کوین د سیف مون د میم کوین 2022 کې څه پلانونه دي ګرانو دوستانو که تاسو ته ما څنګه وویل چې یو میم کوین چې ځان د شټ کوین نه وباسي او هغه ځي ټاپ ته ځان رسي نو هغه دپاره ځینې پلانونه او کارونه کول پکار دی لکه څنګه سیف مون پلانینګ وکړو په 2022 کې هغه پیله کار چې وکړو هغه ځان ته یو سیف مون والټ جوړ کړ دا د جون په 2022 کال کې تاسو چیک کړئ سیف مون ځان ته یو والټ جوړ کړ بیا د هغې نه پس د سوکو سیف مون په سپتمبر 2022 کې ګوګل پلی کې خپل اپ معرفي کړ بیا یې څه چلو کو چې په اکتوبر 2022 کې اپل سٹور کې ځان الته رجسټر کړ په ډیټا کته وګورئ کنه نو هغوی دام ښیي چې 1500 یعنی 15 لکه د اپلیکیشن ډاونلوډ شوی دی په انټرنیټ کې دی بیا هم وایي چې په 2021 کال دسمبر کې که تاسو وګورئ د چې ډیر زیات غټ کمال او هغه دا و چې یو عجیبه کمال دا و چې د ورژن 1 نه ورژن 2 ته ځان چینج کړ د ورژن 1 او ورژن 2 په منځ کې فرق څه شی دی د یو په ځای 0% د خپل کاروایی سپیډ اپ کو او زر کولی چې یو شی د منځ یوسي د خپل تعداد کم کی ورژن 1 او ورژن 2 باندې په زمان کریپټو ډاٹ کام تاسو یو پروګرام جوړي او دا به تاسو ته راوړاندې کوي تاسو به وګورئ چې د ورژن 1 او ورژن 2 کمال څه دی نو ګرانو دوستانو که تاسو دا وګورئ چې ورژن 1 او ورژن 2 د ورژن 1 نه ورژن 2 ته ځي او دلته خپل سایز یعنی کیپاسټي لکه تاسو را یو وړوکی جګي نو هغه کې 15 ګیلاس اوبه راځي بل جګ غټي نو هغه کې 10 ګیلاس راځي نو د 0 ګیلاس یو لوی د یو ګیلاس په ځای 0 ګیلاس سایز ځان ته په ورژن 2 کې جوړ کو په دې چې دغه مزید پلانونه دي ځکه چې ډاش کوین فیل شو په دې چې د کتاسو د کوینونو تعداد وګورئ ډاش کوین په کوادرلیون یعنی کوادرلیون چې زه تاسو یم شیبا او ډاش او دا دواړه چې راغلو نو دوی خپل تعداد په کوادرلیون کې د دې تعدادو کوادرلیون چې مونږ کله وایو دا میلیون نه ده بیلیون نه ده ټریلیون نه ده دا د ټریلیون نم بره دی نو دې دپاره چې ته کته وګورې د یو میم کوین تعداد څومره زیات نو دا تورمي وي یعنی انفلیشنري وي یعنی د قیمت ارزانیږي ورځ په ورځ غورځیږي صحیح شو نو که کله تاسو دا ګورئ چې یو میم کوین نوې راوځي او هغه ټول خلک اخلي د دې دپاره چې هغې یو په انګلیش کې دته هایپ وایي یو هیا هو وي
تا مخلې زه مخله ماله زه رسته پاتې نشم ته رسته پاتې نشې نو تعداد زیات ده نو ته کولی شې چې څنګه خبرېږي نو 1 بلین مې واخیسته 1000 بلیونه مې واخیسته دومره مې واخیسته دومره مې واخیسته الان کې دې ته سوچ کول پکاري چې د میم کوین لانګ ټرمز په اوږدو کې د څه پلان دی نو که چېرته تاسو وګورئ نو په هایا هوی چې کېده نو سیف مون به د 20% بره لاړ د پرایس به بیا کرش کېده نه خو دوی څه چلو کو دوی دا سوچو کو چې مونږ ته څه نه څه کول پکار دی نو د هغه څه نه څه کول سو ما تاسو ته وویل چې د جون د 2022 نه تر دسمبره پورې د دې څه کاروایانې وې ورژن 1 پورې دا ټول ما تاسو ته وویل دوستانو چې سیف مون دا خپل پروجیکټونه او خپل ډیولپمنٹ کړی دی نو ځکه دوی نن دا ادعا کوي چې په 2022 کې به زموږ کرپټو کرنسي میم کوین دا به د ټاپ کوینونو کې ټاپ لیست کې به او دا به ډیر زیات خپل غټ مقام پیدا کوي نو کله چې ته غواړې چې ډیفلیشنری شي یعنی ستا قیمت مارکیټ کې بره شي نو تا ته همدا اولین کار دا پکار ده چې ته خپل تعداد کم کې یعنی سپلای عرضه چې ورته وي چې د ټریلیون او بلیون دا جوړې نو دا ته کموه که تاسو خیالي کوم میم کوینونه چې په میلیونز کې دي لکه سولونا تاسو پوکا ډاټ وګورئ ټیرا وګورئ سولونا دا وګورئ د دې قیمتونو مارکیټ کې د $100 نمبر ولېږي چې د دوی سپلای کم دی عرضه کم دی نو اوس سیف مون څه پلان لري سیف مون چې کله نوې په 2022 کې معرفي شو دوستانو هغه که تاسو یو سره 12 صفرونه واچوي د تعدادو خپل وشماره چې څومره کیږي بیا تاسو وګورئ چې دی څه کاروي وکړو دی 223 سره تاسو 9 نور صفرونه واچوي نو په دې تعداد دوی دا برن کوي سوزول او ختم کړي یعنی د 223 بیا 9 ټکی واچوي نو د دومره خپل کوینونه ختم کړي دي نو د دې دا مطلب شو چې دا ډیفلیشنری کیږي یعنی ضد تورم زیدي ضد انفلیشن د قیمت مارکیټ کې برزي د پوزیشن ډیر زیات خکېږي هر وخت چې یو کوین او کولای شو چې خپل تعداد مارکیټ کې کم کی اوس وځي نو الته تویل شي چې دا کوین واقعا چې په مارکیټ کې د فیوچریسټک دی او د میم کوین یو ډیر لوی ستره کارنامه هم دا و چې هغه دا پروف کو خپل پروجیکټونو باندې چې زه د دې ابیلیټی لرم د دې پاور د دې قدرت لرم د خپل د ټیکنالوژي یا ایکوسیستم یا نوې کاروي پروجیکټس چې زه کوم زه پرایسونه کمولای شم نو ځکه زه تاسو ته دوستانو دا وایم چې د میم کوینونو کله چې تاسو ډیفرنشیټ کوئ د شټ کوینونو نه د غي یوټیلیټي پروجیکټس او د غي لانګ ټرمز د برنینګ چې سوځي ختمي د سپلای د دې ټول پروجیکټونو به تاسو ګوري بیا به تاسو انویسټ کوئ ځکه زه تاسو ته بار ویم چې تاسو بل لار نه لري که یو خو ته په مارکیټ کې نه او که ته ډیفینیټلی مارکیټ کې او په کرپټو کرنسي کې غوړې پیسې جوړ کې تاسو سره بل لار نشته زمانکرپټو.com به ته هرو مرو فالو کې سبسکرایب کې شیر کې به په دې چې تاسو سره فلال خو دا نوې دی دا چینل تاسو معلومیږي نه خو په لانګ ټرمز کې ما ته دا یو پلانینګ زمو مخه ته پروت دی ښکارا لکه نور غونډه چې زمانکرپټو.com باندې لیټیسټ نیوز چې څنګه روزي هغه تاسو ته په ساده ژبه په پښتو کې تاسو ایکسپلین کی نو یو لیونی به چې په یو گیم کې یو هغه یو خبر روزي هغه نوري ګراند دوستانو یاد وساتئ چې کلم په مارکیټ کې تاسو ته یو څوک خره پورت ورکی هغه خلک به تفالو کې ته بیا کولای شي چې ته ځان کامیاب کې دنه مخکې چې زه خپل ریپورت خلاص کوم دلته د میم کوین پاکله د سیف مون پاکله ګرانو دوستانو زه به تاسو ته وایم چې سیف مون کوشش کوي د سیف مون خپل مینوال چې دی چې خستی دی یا د کمیونټي چې دا چې غواړي چې سیف مون په ډیرو زیاتو ایکسچینجونو کې په صرفاو کې هغه ريجسترډ شي لکه دې ټیم کې حاضر وخت کې دا په gate.io کې دی او بیت مارک کې دا دغه شوی دی ريجستر شوی دی او خپل ريجستریشن ثابت کړی دی چې په دوو لویو کرنسیانو کې ایکسچینجونو کې دوی ريجستر شوی دي نو که یو کوین کلم غواړي چې هغه خپل پورتفولیو بوست کی او لیکویډیټي ټوکنونه هغه دا پروف کې چې ما سره یو نوې یعنی د دې پروجیکټ چې تو وګورئ د میم کوین دا یو نوې سټیټمنټ دی ورکړی دی چې یو کټالیست په شکل کې دی یو بهترین کوین پاکله دوی کولای شي چې خپل پوزیشن په مارکیټ کې او یو ښه کوین پاکله معرفي کړي نو ګرانو دوستانو زه خپل خبرې راغونډوم زمانکرپټو.com تاسو دا وایي چې سیف مون دا نیوز خور کړی دی چې زموږ د پروجیکټونو
سلسله سره مونږه دا کولی شو چې میم کوین په 2022 کې سیف مون ټاپ پوزیشن کې راوړو. ما سره اوسه زمانکریپټو.com سره اوسه او خوشاله ورځ درته غواړم.